أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سپین خان تاسو ته خپل افیشل پیج باندې مخاطب دي نننې کم موضوع چې د نو هغه به زمنګا په لوډ شټینګ باندې څنګه چې تاسو ته پته ده چې یاره د عمران خان حکومت تللی دی او د شهباز شریف حکومت راغلی دی نو بجلی بیخي غیب ده د هغې وجه دا ده چې یاره دا هر څه کیږي د وفاق نه کیږي نو ډیره د افسوس خبره دا ده چې زمنګا ایم پی اے ګان صاحبان شته ایم این اے ګان شته خو د بجلی د لوډ شټینګ او ډوسوک باس نه کوي ګوره د ایم پی اے یا ایم این اے د هغو سره خانه یو پی اے سی دي ښه ښکلی کار د هغو کیږي خو مسله ماته ده او غریب عوام ته ده ځکه چې هغوی یو پی ایس یا جرنیټر نشي اپورټ کولی نو دا کمه بجلی چې کم لوډ شټینګ چې کم روان دی تاسو په ایمان ووایئ دا څومره غټ ظلم روان دی بجلی موږ لا بل راغلی نه او موږ داخل کړی ته ماته په دې خیبر پښتونخوا کې داسې کس وښیه چې هغه بل نه داخل کړی نو ګوره اوبه زموږ دي او مزید پکچی دینو پنجاب کئی وفاق کئی زکا پیٹرانی پی آغو چلی او مطلب دار بجلی ما تا نشتے او بز ما دی بجلی زما دا وز کزر داوی مچیارا مراد سعید پا کی ٹس کما نو آغم دا خبر کری و چیارا مرزی زما و بجلی زما و نو آغسی شو زتا از دا خبر کوما چی کم از کم بیا خرور تاز لدا پکار دی تاز خوب اسلام آباد کی ناس چیرون لبجلی نه نئے خبرو د سواد ته حالات نه خبر چې هر دلته په ګنټو ګنټو باندې لوډ شټینګ دی ګوره واړه تباو برباد شول لوی تباو برباد شول ګوره بجلی او داسې شی دی چې پنځه منټه هم دا بند شي یو ګوره ماشي دي ګرمي ده نو کم از کم موږ بلونه ورکوو په ټیم یې ورکوو نو په کار دی له دا ده چې یاره دا لوډ شټینګ ختم کی او که ختم نه شو نو دا یاد ساتئ دا ان پی ایګانو ته زم میما د سواد چې څومره ان پی ایګان دی ملکن ډیویژن سواد زه تاسو ته دا خبره کوم چې تاسو وروره په اسمبلی کې دام نه شئ ویلی یاره تاسو چاړاګان یې یاره چې یاره په اسمبلی کې دا قدرې ووایه چې یاره زمونږ په خیبر پښتونخوا کې خلک هر سړی بل ورکوي بجلی ولې نشته نو یو ایم پی اے دا باس نه کوي په اسمبلی کې چې یاره دا باس په اسمبلی کې وکړي چې یاره مطلب دا دی زمونږ په ملکن ډیویژن سواد کې بجلی د نش برابر ده بجلی آخر چرته لاړه نن تم تیر شوي حکومت کې وا لکه تیر شوي حکومت کې زه تاسو ته دا وایم چې د عمران خان په حکومت کې خلکو وروره اولټیج دومره بل ښکلی و خلکو ګوره سټیپلایزر یې لر کړې یو پی ایس یې لر کړې ولې بجلی ښه ښکلې وه ولې یو سړی ښه کار وکړي عمران خان ښه کار وکړي موږ به خانه ښه به صفت به هم کوو ستاینه به هم کوو اوس وروره دا شهباز شریف راغلی دی وروره نو بجلی بیخي د کیپی کې نه ورکه کړه په پنجاب کې د بجلی شته او زما په سواد کې نشته وروره راشه دا بجلی تا ته د کم ځای نه درغلې ده دغه اوبه دي مطلب دا دی زما بجلی زما ده وروره اوبه زما دي او وروره پنجاب استعمالی او ماته نشته لکه تاسو په خپله سوچ وکړئ ماته نشته او په پنجاب کې شته څومره د شرم مقام دی د دې ایم پی ایګانو د پاره خو د شرم مقام دی چې ته یو دوه خبرې په اسمبلی کې په دې بجلی ونه کې په دې لوډ شټینګ ونه کې نو تاسو موږ لیږلی ده څه د پاره تاسو ماته دا جزو دا منمه چې دا د مرکز سره ده دا لوډ شټینګ چې راځي دا د مرکز نه راځي خو ته خو به خپل مطلب دا دی په اسمبلی کې خپل په پلور باندې اواز چوتې کنه ته چې ما ایم پی ای کړی زما په اوټ باندې تلی چې ته زما لپاره قانون سازي وکړې ته زما لپاره مطلب دا دی چې خبره وکړې دا نشته خو د یو بل سره اګتې بګتې اګتې بګتې هلکه په دې چلکار کېږي او وروره یوه خبره ته کوم که کم یو کس اسمبلی ته لاړو او د بجلی دا خبره یې ونه کړه هغه که زمونږ هر ایم پی ای دی هغه که د سواد دی هغه که د ملکن ډیویژن دی زه به دې پیرله ګورم که هغه وروره په زلاکیم دی که هغه ګران دی
کاغه مطلب دا ده نور ته ام پی گاندی کاغه ډاکټر امجد ته پر د پاره د خدای په دې سملای کې په دې باندې باس وکي چې یاره زمنګ ګنا سره مطلب دا ده موږ ته بجلی په ګنټو ګنټو لوډ شټینګ ده نو دا خو کولای شي او که تاسو یې نشئ کولای نو بیا به په سملای کې دا سپیچ زو کم زبا دې سپیکر نه دا تپوس وکم زبا لاړ شم او زبا بیا مطلب دا ده ما له دا مقرره کوي زبا په دې د اسمبلی کې سپیچ وکم دا خو روړه تاسو له موږ ټوله درکړي د تیره پاره نه دي درکړي چې تاسو لاړ شئ مطلب دا ده په اسمبلی کې داسې هغه په قلاره ډډه ووایو که لیپټاپ ته ګورئ کمپیوټر ته ګورئ پاسئ نه په کار ده چې یاره دا لوډ شیټینګ دی او ښه شدید لوډ شیټینګ دی خدا تا پتا ده چی شدید لوڈ شیٹنگ ده خو ایم پی ای ده سن خبر ده اگه تا ایو پی ایس لگی دل اگه تا رورا جرنیٹر لگی دل که پتا لگی ما اگون تا غریب سڑی تا پتا لگی رورا ما شی ما خوری ایم پی ای نکوری او نه رورا تاسو خوری مهربانی به وکړئ چې زمونږ د سونه ایم پی ای ګان دي ملکن ډیویژن دی او که زمونږ د سوات دي خو چې رورا اسمبلی ته لاړئ نو که دا خبره کم ایم پی ای ونه کړه نو په الله یقین وکړه بیا به دغه اسمبلی ته زه ځم او په دې بجلی پرې لوډ شیټینګ باندې به زه خبرې کوم ډیره مننه جی ډیره شکریہ